السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم ستاسو ټول به ښه روغ او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، ما ته ډېرو خلکو د خپل عکس کوم بیک ګراونډز ده هغه بدلول ویلي ول چې مثال هغه عکس څرنګه موږ بدل کړو. نو په دغه ویډیو کې نن دغه درښایم چې تاسو څرنګه د یو عکس د یو پکچرز د یو ایمیج کوم بیک ګراونډ ایمیج چې وي هغه څرنګه موږ بدل کړو. نو دا ویډیو هغه خلک ته مثال کېدای شي چې ډېره ښه ولګېږي، لا ډېر خوند ورکړي. کوم چې پکس آرټ استعمالوي، کوم چې عکسونه جوړول غواړي، کوم چې عکسونه شوټ کول غواړي او غواړي چې یو ښه پاک ماک ښه صاف عکس واخلي او د هغه لپاره د کیمرې هم غواړي، غټ موبایل هم غواړي. خو اصل موبایل کیمره یو شی نه ده په کار د خالي د تاسو کار او کار به څوک در زده کوي. کار به انشاءالله تاسو ته زه ټول در زده کوم چې څرنګه مو خپل یو عکس ته هغه ښایسته جوړولی شو. تاسو ګور ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل، زه یم افضل خان. راځئ شروع کړو. ګرانو ملګرو، نن په دغه ویډیو کې تاسو درښایم چې تاسو څرنګه د خپل عکس بیک ګراونډز کوم ده هغه بدل کړئ. دلته تاسو ته دوه عکس ښکاري. یو دا عکس ده چې مثال ما دغه سمپل عکس اخیستی ده په موبایل باندې، او دلته بلې خوا تاسو یو عکس وینئ چې هغه ما ډېر ښایسته جوړ کړو او ډېر ښایسته مې ایډیټ کړو. صحیح ده، ایډیټ شوی دومره خاص نه ده، صرف بیک ګراونډ مې چینج کړی. تاسو د دغه بیک ګراونډ ووینئ او د دغه بیک ګراونډ ووینئ چې دا ما څرنګه جوړ کړی ده. د دغه لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ضرورت پیدا سي او هغه اپلیکیشن نومیږي پکس آرټ. د باندې ما مخکې ویډیو جوړې کړې دي، کېدای شي له ډېرو خلکو څخه دا اپلیکیشن وي. کله چې دا اپلیکیشن خلاص کړئ د هغه بعد تاسو دلته دغه پروفایل ته لاړ شئ او د پروفایل بعد سیټینګ ته لاړ شئ او د سیټینګ بعد میکسیمم ایمیج سایز هغه به تاسو 8 میګا پکسل کړئ. صحیح ده، 8 میګا پکسل یعنی تاسو عکس به وي هغه به صاف وي. صحیح ده، د هغه بعد به دا چا تاسو ووځئ، دلته په پلس باندې کلیک کړئ او دلته به تاسو هغه عکس درښئ کوم چې تاسو بیک ګراونډ لګوئ، کوم چې تاسو د عکس شاته لګوئ. د هغه لپاره به تاسو په آل پکچرز کلیک کړئ او دلته به تاسو ریسنټ کلیک کړئ او د هغه بعد یو عکس د چې زه د بیک ګراونډ لپاره رخمه او هغه عکس دلته په ډاونلوډ کې د ډاونلوډ بعد زه ځم دلته او دغه عکس رخم. صحیح ده، بالکل به د هغه رقم جوړ کړم کوم عکس چې ما تاسو ته درښکاره کړی د ویډیو د شروع په عکس کې. صحیح ده، دغه بعد دلته زه ځم او دا عکس ایډیټ کوم. صحیح ده، داسې خلاص شو. بیا زه دلته ځم او ایډ فوټو لیکلی. صحیح ده، په ایډ فوټو باندې زه کلیک وکړم او دلته به هغه عکس راواخلم کوم عکس چې زه د بیک ګراونډ بعد لګوم، یعنی کوم ته چې زه بیک ګراونډ ور بدلوم. د هغه لپاره به زه دا عکس راواخلم او په ایډ باندې به کلیک وکړم. په ایډ باندې کلیک وکړم، دا تاسو وینئ عکس ایډ شو او دلته یو اپشن لیکلی کټ آوټ. په کټ آوټ باندې به زه کلیک وکړم او دلته به کوم عکس زه ضرورت لرم هغه عکس به زه را کټ آوټ کړم. صحیح ده، داسې مثال تاسو سره څومره وخت په هغه وخت کې تاسو ښایسته جوړولی شئ. خو زه دلته ویډیو جوړوم او زه کوشش مې دغه ویډیو هر سړي ته وړه ویډیو جوړه کړم او د تاسو ډېر وخت نه ونیسم. صحیح ده، دغه عکس کوم دا ما کټ کړو، د هغه لپاره کوم لیک ځایونه سپات دي هغه به زه بېرته را سم کړم. صحیح ده، دا تاسو وینئ دا کوم لیک ځایونه سپاته وي هغه به تاسو بېرته داسې سموئ. صحیح ده، د هغه لپاره داسې تاسو بیا درښایم دا ما ول دی کړو. صحیح ده، نو کوم ځایونه چې پاته وي هغه به تاسو بېرته په برټ باندې ډکوئ. صحیح ده، ول بیا به تاسو عکس کوم ده هغه به ښایسته وي او داسې به وي لکه اورجینل عکس ده. خلک به داسې نه وایي چې مثال د دغه بیک ګراونډ بدل شوی ده. دا به سیو کړئ او د تاسو د عکس بیک ګراونډ چې ده هغه به بدل شي. صحیح ده، په دغه شان دغه رقم باندې دی به لوی کو، بس دا دی لوی کړي دلته به ولګوي. صحیح ده، داسې د کو د هغه بعد تاسو وینئ دا شاته لیک ځایونه دی وتلی دی او داسې ښکارېږي نه چې دا حقیقت رښتیا عکس ده. د هغه لپاره بیا موږ په برټ کلیک کړو او دغه ځای ته تاسو ته ګورئ دا مثال دیوال د سره ښکارېږي. د هغه لپاره موږ برټ ته لاړ شو او د برټ سایز کوم ده هغه به ډېر کنکلی کړو او دغه به یې لږ کم کړو. صحیح ده، د هغه لپاره دلته تاسو وینئ دغه ویښتان چې کوم دي هغه به زه پرېږدم او دغه نور ځایونه چې کوم دي هغه به زه پاک. صحیح ده، دغه رقم نور خو نور چې هغه صحیح دی دا ځکه به لږ پاک کړم. صحیح ده، دا جلد ماچ پاتې شوی. صحیح ده، دا به زه داسې ځای کړم. د هغه بعد نور انشاءالله ټول صحیح ده. دا لاسونه به لږ پاک کړم. صحیح ده، اوکې تاسو وینئ ما عکس کوم ده هغه ریډي ده
اوس به موږ څه کوو؟ اوس خو دا بیکګراوند بدل شو. که تاسو غواړئ نور یې پسې ښایسته کړئ، صحیح ده، د هغه لپاره به ایډجسټ ته ولاړ شئ او دا کوم عکس ده هغه به لږ ایډجسټ کړئ، یعنې سیچوریشن به یې لږ زیات کړئ، صحیح ده، بالکل لږ زیات کړئ سیچوریشن کنټراسټ لږ، صحیح ده. یس به کې افیکټ ته به لاړ شئ، افیکټ ته لاړ شئ، دلته لیکلي دي یو اپشن د تاسو درښیم ایچ ډي آر او یو د ایچ ډي آر 2. په ایچ ډي آر 2 به کلیک کړئ او د هغه بعد برټ راواخئ او کپاسټي به ورکمه کړئ، برټ سایز به زیات کړئ او مخ به یې بیا ته مثال پاک کړئ، صحیح ده. د هغه بعد به دا عکس ده سیو به کړئ، صحیح ده. دا څو عکس جوړ شو، د هغه بعد موږ سیو کو، د عکس بیکګراوند بدل شو. اوس موږ غواړو چې شاته شنه رڼا راسي، لا زیړ رڼا راسي، لا سپینه رڼا راسي، لا بل رقم رڼا راسي، صحیح ده. عکس خو موږ جوړ شو، بالکل داسې ښکاري لکه اورجینل عکس، لکه موږ دغه ځای ته تللي وو او په دغه ځای کې موږ عکس واخیستو، داسې ښایسته ښکارېږي. بیا د هغه بعد ځو ایډ فوټو باندې کلیک کوو او دلته موږ یو بل عکس ایډ کوو. بل عکس ایډ کېدا لپاره ما دلته عکسونه رالیږلي دي، هغه عکس یو رقم، زیړ هم رقم، شین هم رقم، صحیح ده، دواړه رقم، دواړه ګورو چې کوم یو ښه ښکارېږي، صحیح ده. اول زه ګورم زیړ څنګه ښکارېږي، داسې به کړي، صحیح ده. دا زیړ شو، ما ته زیړ ښه نه ښکارېږي، صحیح ده. نو زیړ عکس کوم ده هغه زه ډیلیټ کوم، صحیح. او شین عکس ګورو، شین څوړ ښکارېږي، بلینډ ته به لاړ شئ، بلینډ باندې کلیک کړئ، سکرین لا لایټ ښه ده، صحیح ده. لږ به غټ کړو سایز چې رڼا راتېزه شي، صحیح ده، داسې صحیح شو. به دغه رقم باندې عکس جوړېږي. د هغه بعد که اوس ټول عکس ایډیټینګ غواړئ، دا ټول عکس کوم عکس موږ جوړ کړو دغه ټول عکس لږ ایډیټ کړئ، د هغه لپاره دلته تاسو ډیفرنټ کلر انتخابولی شئ او د هغه بعد داسې ښکارېږي چې مثال د عکس کوم ده لکه اورجینل چې و چې دغه ځای کې ولاړ یې عکس دا رقم جوړ شوی. د هغه لپاره بیا موږ ایچ ډي آر 2 ته ځو، ایچ ډي آر 2 ته ځو، خو دا کوم هغسې ده لږ یې موږ کوو، ډېر نه، ایچ ډي آر ویلیو چې کومه ده هغه زیاته نه کوو. په دغه رقم باندې موږ عکس کوم ده هغه جوړ شو، بالکل داسې عکس جوړ شو لکه موږ چې په هغه ځای کې ولاړ یو، دومره ښایسته عکس جوړ شو. که زه تاسو زوړ عکس درښکاره کړمه او دغه عکس درښکاره کړمه نو تاسو ته به پته ولګېږي چې کوم عکس ښایسته جوړ شوی ده او کوم مثال ایډیټ شوی ده، کوم نه ده ایډیټ شوی. دلته تاسو ته اوس دواړه عکسونه یې درښکارومه، د هغه لپاره موږ دلته ولاړ شو، صحیح ده. دغه دی، دغه مثال تاسو ته ایډیټینګ عکس ده او دغه کوم د دغه د موږ دا زوړ عکس ده. تاسو خپله پام وکړئ او کمې ویډیو خوښیږي، کمې عکس خوښ شوی، که خپل عکس داسې جوړوئ د هغه لپاره به د ما ویډیو ګورئ، د ما چینل به سبسکرایب کوئ د نورو ویډیو لپاره. عکس وګورئ، دومره ښایسته عکس ده چې ماشاءالله زبردست عکس ده او زبردست ایډیټینګ کیږي په دغه اپلیکیشن کې. کوم ویډیو خوښیږي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د نورو ملګرو سره ویډیو خامخا شیر کړئ چې د هغو هم خوښ شي او هغه هم یو شی نوی شی زده کړي. مننه، د الله په امان.